د وصال میډیا د ټولنیزو پاڼو درنو مینوالو سلامونه او ښې چارې. تمه ده چې روغ جوړ به وئ او د ژوند چارې به مو ښې روانې وي. په دې هیله چې د اسلامي کیسو د لړۍ دوې لومړۍ کیسې به مو اورېدلې وي، او که مو نه وي اورېدلې نو اوس یې کولی شئ زموږ په یوټیوب چینل او ټولنیزو پاڼو کې واورئ. راځو نننۍ کیسې ته چې د غریب واکمن په نوم دی. دا کیسه راسره په ګډه واورئ. عمر بن عبدالعزیز د حمص له خلکو غوښتل چې د خپلې سیمې د بېوزلو فقیرانو لیست ورته راولېږي څو له بیت المال نه د هغوی مرسته وکړي. کله چې د حمص د بېوزلو فقیرانو د نومونو لیست عمر بن عبدالعزیز ته راورسېد، هغه یې په لوستلو پیل وکړ. ناڅاپه د سعید بن عامر په نوم سترګې ولګېدلې. سعید بن عامر د حمص والي و. خلیفه حق پک پاتې شو چې د والي هم د حمص په فقیرانو کې دی. د حمص له حاضرو خلکو یې پوښتنه وکړه، ستاسو والي رښتیا فقیر دی؟ هغوی ورته وویل بېشکه هغه فقیر دی. هغه خپل ټول معاش د حمص په فقیرانو ویشي او وایي چې څه وکړم، له ما نه به په آخرت کې د دوی پوښتنه کیږي او وایي زه یې مسؤل یم. عمر بن عبدالعزیز رحم الله هغوی نه وپوښتل آیا تاسو په هغه کې کوم عیب لیدلی دی؟ هغوی ویل بلې، په هغه کې 3 عیبونه دي. اول، هغه موږ ته له کوره نه وخت راځي او له موږ سره له ساخت نه وروسته ګوري. دویم، د شپې بیخي نه وینو او ورک وي. دریم، په اونۍ کې یوه ورځ بیخي تری تم وي. کله چې خلیفه له سعید نه د دې عیبونو پوښتنه وکړه، هغه ورته وویل امیر المؤمنینه، دا 3 وړ عیبونه لاندې اسباب لري. دا چې زه دوی ته له ساخت نه مخکې نه وروځم، ځکه زه چې د کور له کارونو خلاص شم بیا دوی ته وروځم. زه د کور خادم نه لرم او میرمن مې ناروغه ده، او دا چې زه دوی ته د شپې نه وروځم، ما خپل وخت ویشلی دی. شپه مې د خدای عبادت ته وقف کړې ده او ورځ د خلکو خدمت ته، او په جمعه کې یوه ورځ بهر ته وځم، ځکه زه یوازې یو جوړ جامې لرم، لرې ولاړ شم، هلته خپلې جامې ووینځم او بیا راشم. امیر المؤمنین عمر بن عبدالعزیز وژړل او سعید ته یې له بیت المال نه پیسې ورکړې. سعید دا ټولې پیسې لا په دمشق کې په فقیرانو وویشلې. دا د عمر بن عبدالعزیز د یو ملګري کیسه ده. عمر بن عبدالعزیز سره له دې چې تابع یو صحابي نه و، خو د داسې ملګرو په برکت د امت د علماو په اتفاق د خلیفه راشد لقب ترلاسه کړ او د ملوکیت په زمانه کې خلافت راشده قایم کړ. دا وه د نن ورځې کیسه.